جی بالکل، پروگرام په دې برخه کې دا وخت موږ د شبقدر نامتو لیکوال او ادیب حیات اقبال حیات سره موجود یو. هغه سره به د هغه د شعر او ادب والی سره خبرې اترې کوو. د هغه والی سره دا مې چې دا هغه د پښتو ژبې د پاره هم خدمات دي، خو دین علاوه هغه د شعر او ادب په ژبه کې د علاقې مسلې او د شانتي قامی او نور چې کوم ستونزې دي هغه هم په ډاګه کړی دي. په دې پروګرام په دې برخه کې به حیات اقبال حیات سره خبرې اترې کوو چې دا هغه د شعر او ادب دا سفر د کله نه شروع کړی دی او تر اوسه پورې هغه د شعر او ادب والی سره څومره لیکل کړی دي. دین علاوه هغه د شعر او ادب سره سره کومه هغه مسلې دي یا کوم د هغه د توجه مرکز دی چې په هغه باندې هغه پرانا کې هغه د شعر او ادب د غلار خپل کړی دا هغه سره دی والی سره خبرې اترې کوو. حیات اقبال حیات صاحب، درته وایي چې د شعر او ادب دا سفر هم د کله نه شروع کړی او عموما هم د شعر او ادب کې لکه مطلب سخ وخت دی. ډیر مننه احمد علی جانه. د شعر او ادب دا سفر آغاز د 1990 نه، یعنی د 1990 نه ما باقاعده په ادبی دنیا کې قدمې خې دی او دا هغه وخت نه ما آغاز کړی دی. او په ادب کې یا په تخلیق کې مطلب دا چې زما نثر هم خوښ دی او شعر هم خوښ دی، نو دواړو طرف ته مطلب چې نثري لیکونم کوم او مطلب منظوم لیکونم کوم. د شعر او ادب ته راتګ د چانه متاثر کیدلو یا څه سوچو چې دی اړخ ته تاسو راغلی؟ بالکل، دا خو یو خدا د احمد علی جانه چې یو خو هر ان شاعر چې کمینو دی بنیادی طور مطلب دی چې یو شاعر پیدا شوی وي کنه، خو بیا د حالات او وخت سره بیا د دا صلاحیت چې د کمینو هغه را برسیر شي راخکاره شي. نو حقیقت دی چې زم کله د په بچپن کې مانو زما به دا کلامونه شاعری یا خاص کر کوم د پښتو فلمونو چې کمی سندرې وي هغه به زما ډیره زیات خوښي وي. دې سره سره به بیا بعض وخت زما چې کم دینو زینو شاعرانو ادیبانو سره اتفاقا ناست راتلا چې پاغه اتفاقا ناسته کې مطلب دی چې ډاکټر محمد اعظم اعظم چې لوی نوم دی د پښتو ژبې هغه سره هم زما اتفاقا ناسته راغله او دغه شان رو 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 بیا زده دینه متاثره کېدم د ادب نه چې ادب څه شی دی شعر او شاعری څه شی دی د دې اهمیت نه خبرېدم. او بیا یو وخت داسې راغی چې یو حادثه داسې راغله چې د هغه حادثې په وجه باندې بیا دننه چې ماګه کم شاعر یا کم صلاحیت نو هغه را برسېره شو. اوسه پورم څومره لیکل کړی دی او دغه لیکل چاپ عمل ته رسیدلی؟ بالکل جی، لیکل خوم ډیر کړی دی، سمو سویدی را سره هم پرتی دی، نصری لیکونم دی اغم پرتی دی او منظوم کلامونه عمر سره پرتی دی. خو په دې کې چې کم دینو یو خومنګ یو تذکره چاپ کړی و سو ډې موده مخ کې چاغه مؤلف مدیر هم زه داغه ادبی ستوري په نوم باندې چای کې زما د کلامونو سره سره د دې شبقدر دواوي د نورو شاعرانو او ادیبانو داغي تصویر او داغي پیجنګلو او داغي کلامونه دا هم چاپتي. او داغه نه مخ کې داغه نه پس بیا مونږه د قام په نوم باندې یو کتابي سلسله هم د دې شبقدر نه شروع کړې و چاغه د بدقسمتۍ په وجه باندې بیا د مالی ستونزو له کبله هغه بند شو. داغه نه پس بیا اوس په دې لند وخت کې په دې 13 کال کې په 2019 کې زما شعری مجموعه چې کومه وه د مخ لپه کې چې هغه ستاسو په وړاندې پرته ده دا منظر عام ته راغلله. نو فل حال دا دی او داسې د دوه درې څلورو کتابونو مسودې را سره هم پرتې دي. درته په خپله شاعرۍ کې ولس ته عموما هم څه وړاندې کړي دي او څه د وړاندې کولو کوشش کوئ؟ دا خو داسې ده چې یو خو مونږ هغه تاسو ته پته ده چې انجمن ترقی پسند مصنفینو دغه سرغاړی او دغه ملګرو سره یو خو زمونږ مغه سوچ دی د اولس چې کومې مسلې دي یا په معاشره کې چې سروان دي یا اورش اولس ته شعور ورکول. نو خاص کر زما په شعر او شاعرۍ کې خو رومانیت هم شته، رومانی کلامونه په یو رومانی انداز کې مونږ دا کوشش کړی دی چې د اولس کومې مسلې دي یا په معاشره کې کم طبقاتي کشمکش روان دي یا د غریب اولس چې کومه ستونزې دي کوم حالات سره هغه مخ دی نو هغه مونږ را برسېره کړی دی. په دې خپلو شعرونو کې کوشش هم دا کړی دی او په دې وجه چې دغه ترقی پسندو ملګرو سره مونږ ناسته پاسته کړې ده نو داغي د فکر نه متاثر شو، داغي د لیک نه متاثر شو. نو زمونږ په شعرۍ کې د ادب د پوهانو او د نقادانو دا رائے ده چې زما لیک هم دغه شان د ترقی پسند ادب نه او د مقصدی ادب نه متاثر دي. نو د رومانی کلامونو سره سره پکې د مقصدی شاعری ما ډیره کړې ده. صبر آتا ورو زمونږ کتونکو ته خپل څه کلام وړاندې کوي نن؟ دا یو کلام دی چې د مخ لپه کې د کتاب کې چھاپم دی. د کلام مطلب ده په حالاتو با نظر ساتو حیاتا، په حالاتو با نظر ساتو حیاتا، نا خبر با خبر ساتو حیاتا، او احترام به د مندر ساتو حیاتا،
احترام بد مندر ساتو حیاتا مونږ د امن پیغمبر ساتو حیاتا او شپ پرسته خډاډرا پسې ګرځي شپ پرسته خډاډرا پسې ګرځي په لاسونو کې بنور ساتو حیاتا او هغه وای د پښتون مورچه کې خده هغه وای د پښتون مورچه کې خده هغه وای د سنگر ساتو حیاتا او لنډه دا چې پیښور بزان ته ورکو لنډه دا چې پیښور بزان ته ورکو لنډه دا چې شور او شر ساتو حیاتا او پروژه کې بروژې د خیر نیسو پروژه کې بروژې د خیر نیسو خو اختر به په اختر ساتو حیاتا او مقتدا ګورنه چې سره لاسونه در لراغله ګورنه چې سره لاسونه در لراغله اوس په ګرم مازیګر ساتو حیاتا ډیر مانه جګرانو کتونکو تاسو زمونږه حیات اقبال حیات چې کوم د شعر او ادب سره دا غوچ کوم خدمات دي هغه هم دا غوې د خلین اوریدل د سره سره دا غوچ کوم د شعر او ادب چې کوم مقاصد دي هغه هم غوې تاسو ته وړاندې کړل.